السلام کی متفق علیہ حدیث ہے، نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن القلب عن بیع القلب و مہر البغی و غلوان القاہن، نبی علیہ السلام نے کتے کی خرید و فروخت سے بھی منع کیا ہے۔ دریم مسئلہ دی لا مذہب خناس دسپی ذکر کرے دا، پسپی کی تقریباً درے مسئلے در تذکر کوم، دسپی دا پاکے او دا ناپاکے، دارنگی دویم مسئلہ حرام حیوانات دا ذبح کولو پا وجہ پاکی گی او کنا، دریم دا سپی دا چرمنی، چلورم دا سپی دا خرچولو، دا چلور مسائل با دا اللہ پاک پا توفیق ذکر کو۔ خود دین مخ کی دعوی وی چھ انگریزان چی کل پا ہندوستان کی حکمرانان و او دا لامذب و بنیادی کی خودو، نو لامذب و ولی دل چی دا دوی اقای نعمت دا سپیو سر دیر مین لری، نو داغی لامذب و وابیانو دا سپیو پا مدح کی دیر قصیدی ولی کلی، پخوانه ظاهری ابن حزم لیکی چې د سپیه بکول جایز دی او همدارنګه خزی ته په مهر کې ورکول روا دی، المحلا باب المهر۔ نواب صدیق حسن خان غیر مقلد په ډیر تفسیر سره لیکي چې د سپی غوخه پاکه ده، هډوکی پاک دی، وینه پاکه ده، پوستکی پاک دی، خولۍ پاکه ده، بلکې په هیڅ شي کې نجاست نشته۔ بدور الاهل صفحه 14 عبارت داسې ده، وحدیث ولوغ کلب دال بر نجاست تمامه کلب از لحم و عظم و دم و شعر و عرق نیست، بلکه این حکم فقط مختص بولوغ اوست، الحاقش بقیاس بولوغ سخت بعید است، ولا سیما با حدیث ابن عمر کنیز دی ابی داود و غیره بلفظ کانت الکلاب تبول فی المسجد و تقبل و تدبر فی زمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلم یکونو یرشون شیئن امدا۔ وحید الزمان و بیلی کی چی دسپی میتیازی پاکی دی، حدیت المهدی جلد ری صفحہ تاویا، پا بلزے کیلی کی چی دسپی و خندیر لعاب یعنی لاری پاکی دی، نزول الابرار جلد اول صفحہ 9 پا بلزے کیلی کی چی دسپی غتی میتیازی پرا جحس قول سر پاکی دی، نزول الابرار جلد اول صفحہ 9 پا بلزے کیلی کی چی سپی بلکی دے او ددل لاری پاکی دی، نزول الابرار جلد اول صفحہ 10 په بل ځای کې لیکي چې که سپی په اوبو کې وغورځېدو او خولۍ په اوبو کې ووهله بیا هم اوبه پاکې دي، نزول الابرار جلد اول صفحه 10۔ نواب نور الحسن ابن نواب صدیق حسن خان په عرف الجادي صفحه 10 کې لیکي چې د سپی په ناپاکۍ هیڅ دلیل نشته۔ شوکانی په نیل الاوتار کې لیکي چې واستدل باحادیث الباب علی طهاره الکلب المأذون، نیل الاوتار جلد 10 صفحه 349۔ نو کله چې د سپی په مدح کې دوی ترانې ویلې، نو احنافو ترینه د دې مسائلو د اثبات لپاره د یو حدیث صحیحه صریحه مطالبه وکړه، کله چې دوی لا جواب شو نو په منی ککړو خلو او د فرج د رطوبت په الوده جسم سره په احنافو باندې اعتراض وکړو۔ د دوی کتاب د عذاب مهین صفحه 58، دارنگی بل کتاب دے بوی غیسلین صفحہ 4، دارنگی بل کتاب دے درائیت محمدی صفحہ 52 مسئلہ نمبر 15، دارنگی سیف محمدی صفحہ 40 مسئلہ نمبر 8، پا دی کی پا احنافو اعتراض کرو چی احنافو وائی چی کسپے وغیرہ حرام حیوانات ذبح شی نغوخ پاک دا، در مختار جلد اول صفحہ 109 کیا۔ پا بلزے کی وائی چی پا احنافو اعتراض کی چی احنافو ای چی دس پی پوستکی پا رنگولو پا کیگی، در مختار جلد اول صفحه 109 اتیا، همدارنگوی چی دا احنافو پنیس پینا جسول عائن نده، هده جلد اول صفحه 49۔ جواب گورا دا خبر یاد ساتی چی دا هر پاک شی خوڑل جائز نی، لکه خوری پاکی دی خو خوڑلی ندی جائز، انسان پاک دی خو خوڑلی ندی جائز، دوابیانو پنیس دس پی خول پاک دی خو خوری نام، د سپی میتیاز د دوی پنیس پاکی دی خو خوری نه، د وابیانو پنیس وینه پاکه ده خو سکی نه، د وابیانو پنیس خنزیر پاک ده خو خوری نه، نو پاکواله دا مطلب نه چې خوری بیم، نو چې د ذبح او د رنگ د دین وروسته د سپی غوخه ته پاک اویلی شي، نو د دې دا معنا نه ده چې خوړلیم جایز دی۔ غیر مقلدین خنزیر ته پاک وی لیکن خوړلو ته ناجایز وی، شراب ته پاک وی لیکن خوړلو ته ناجایز وی، حتی منی ته پاک وی وابیان او خورینا خوڑلو تینا جائز وی، بعضی پا فقہ محمدی کی لکلی چی دمانی خوڑل جائز دی، سپی تا پاک وی دی سپی غولو تا پاک وی او خوڑلو تینا جائز وی، لدین او روز تا منگوائیو چینا جش شیان پا دو قسم دی، اول نجس العین لکا وڑی او غٹی میتیازی دی خنزیر او دی سپی لاری وغیرہ، دا شیان نا پا منزلو پاکی گی او نا پا رنگولو او نا پا زبحکولو۔ دویم غیر نجس العین
دا هغه شیان دي چې پخپله نجس نه دي لیکن د بل نجس شي د لګېدو په وجه نجس ګرځېدلي دي، لکه رخت کپړه خپله نجسه نه وي لیکن د میتیازو د لګېدو په وجه نجسه وګرځي. نو د حرامو ځناورو لکه د سپي د خره د لیوه د زمري وغیره غوښه په اتفاق نجسه ده، لیکن اختلاف په دې کې دی چې په اول قسم نجاست نجسه ده او که په دوهم قسم نجاست نجسه ده. د یو قول مطابق په دوهم قسم نجاست نجسه ده، نو په ذبح کولو پاکیږي کما فی الهدایه، لیکن مخکې تیر شو چې د پاکۍ دا معنی نه ده چې خوړل هم جایز دي لکه خاوره. او د یو قول مطابق په اول قسم نجاست نجسه ده او په ذبح کولو نه پاکیږي. دون لحمه فلا یطهر علی اصح ما یفتا به، مراقی الفلاح صفحه النبی. قال کثیر من المشایخ الا يطهر جلده ولا لحمه وهو الاصح واختاره الشارحون. یعنی مطلب دا چې د سپی څرمن دا نجس العین دا، مفتا به قول دا دی چې دا نه پاکیږي. حاشیه هدایه صفحه 25 فتح القدیر جلد اول صفحه 9. الصحیح ان اللحم لا يطهر بالزکات، صحیح قول دا دی چې د سپی غوښه په حلالولو نه پاکیږي. کبیری صفحه 134. البحر الرائق شرح کنز الدقائق جلد اول صفحه 102. رد المختار جلد اول صفحه 146. او د سپی پوستکی هم بعضی وایي دا د غوښې په باره کې خبره وه. نو په غوښه کې دوه قوله شو، یو دا چې نجس العین ده، دویم دا چې په دوهم قسم نجاست نجسه ده. مفتا بهی قول دا دی چې په نجس العین باندې، نجاست العین باندې نجسه ده، یعنی په سپی په ذبح کولو هم نه پاکیږي، په رنګولو هم غوښه نه پاکیږي. او د سپی پوستکی هم بعضی وایي چې په دوهم قسم نجاست نجس دی، له دې وجې د رنګولو په وجه باندې پاکیږي. او بعضی علما فرمایي چې د سپی پوستکی په اول قسم نجاست باندې نجس دی، په رنګولو نه پاکیږي. وفي المبسوط شيخ الاسلام واما جلد الكلب ففيه روايتان، في روايه يظهر بالدباغ وفي روايه لا يظهر وهو الظاهر من المذهب. وذكر في البدائع ان فيه اختلاف المشايخ، ان فيه اختلاف المشايخ، فمن قال انه نجس العين جعله كالخنزير، ومن جعله طاهر العين جعله مثل سائر الحيوانات سوى الخنزير. واختار قاضي خان في الفتاوى نجاسة العين وفرع عليها فروعا. البحر الرائق جلد اول صفحة يوصلو يو. رد المحتار جلد اول صفحة يوصلو شبك سلويخ. دا اول قول لپارا چه دا نجس العين ده، دا پارا دا دلیل دا الله پاک دا قول ده، دا اول قول لپارا دلیل دا قول دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ده، دا پوستکی پا بارا کی چه دا پرنگولو پاکیگی. ایوما احاب دربغا فقط طهورا. امدارنگی طهور کل ادیمین دباغو داری قطنی جلد اول صفحه 13. په دې حدیث کې هر پوستکی ته د رنګولو نه وروسته پاک ویلي دي، لیکن د خنزیر پوستکی ترنه مستثنا دی ځکه چې هغه نجس العین دی، او د انسان پوستکی هم ترنه مستثنا دی د کرامت او د عزت له وجې. او کوم شی چې په رنګولو باندې پاکیږي په ذبح کولو هم پاکیږي. الا ما زکیتم. وعن عائشه رضی الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال زكاة الميتة دباغها، داري قطني صفحة ولس. وقال دباغها زكاة لها، داري قطني صفحة ولس. داري إلا دبغتموه فإنه زكاة له، داري قطني صفحة ولس. فهداية كم دالي كليدي لأنه يعمل عمل الدباغ في إزالة الرطوبات النجسة. ذبح بوجب دا پوستك زكا پاكيگي چه ده رنگ کار ورکي، لیکن اصح پاکوالی د شارح د منی فرمای فالحاصل ان فی طهارت جلد ما لا یؤکل بالزکات اختلافا والاصح الطهارت. د غیر مقلدین بل اعتراض داده، غیر مقلدین په احناف د اعتراض کی چې احناف په کتاب در مختار کې لیکلی دی چې کل منز کون کې سپه د ځان سره واخلی او المنز کړي المنز صحیح ده. قال فی البدای وقال مشایخنا من صلى وفي كم وفي كمه جرو تجوز صلاته. وقيده الفقيه ابو جعفر الهندواني بكونه مشدود الفم، شامي جلد اول صفحه 35. در مختار جلد اول صفحه 92. اول جواب ژوندی سپی نجس العین دی او که نه، په دې کې مختلف احادیث راغلي دي. په کومو احادیثو کې چې د سپی د خرید او د فروخت څخه منع راغلی ده، او په کومو کې چې د سپی د ساتلو نه منع راغلی ده، د دې احادیثو نه معلومیږي چې سپی نجس العین دی.
او په کوم آیتونو او احادیثو کې چې د خکار او د پیرداري د پاره د سپی د ساتلو جواز راغلی دی، د هغې نه معلومیږي چې ژوندی سپی نجس العین نه دی، او همدا صحیح قول دی. صاحب د در مختار او د دې شارح صاحب د رد المختار لیکلی دی چې ولیس الکلب نجس العین عند الامام، رد المختار جلد اول صفحه 1535. بعض علماء لیکي وعليه الفتوى، دارنګي لیکي وهو صحیح والاقرب الى الصواب بدایع، وهو ظاهر المتون بحر، وهو مقتضى عموم الادله رد المختار. واستدل بقول ابن عمر: كانت الكلاب تقبل وتدبر في المسجد في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يرشون شيئا من ذلك. دویمه دا ده چې د سپي وینه متیاز یو لعاب د احنافو په نیز نجس دي، په نجاست یې غلیظه، لیکن د غیر مقلدینو وابیانو په نیز پاک دي. بدور الاهله صفحه 14، نزول الابرار جلد اول صفحه 10. دریم: پاک ماشوم چې لمونځ کوونکی د ځان سره واخلي، لکه سیدنا امام حسین به چې کله د ان حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په شام مبارکی باندې وو، او رسول الله صلی الله علیه وسلم به لمونځ کولو، او کله به لمونځ کولو په داسې حال کې چې وهو حامل امامه بنت العاص. همدا حکم د هغې لمونځ کوونکي هم دی چې په شا او یا په غې کې پاک حیوان وي، لکه د حدیث د امامه په شرحه کې چې حافظ ابن حجر رحمه الله فرمایلی دي چې على صحة صلاة من حمل آدميا وكذا من حمل حيوانا طاهرا. څلورم دا چې غیر مقلدین دي د دغې حنفي مسالې په خلاف یو حدیث صحیح سری غیر معارض پیش کی چې هغه په دې دلالت وکړي چې لمونځ کوونکی چې د ضرورت په وخت کې د ځان سره حیوان واخلي او مرتکب د عمل کثیر نشي، لمونځ نه کیږي. غیر مقلد وحید الزمان لیکي چې که څوک سپی د ځان سره واخلي او لمونځ ادا کوي، لمونځ نه فاسدیږي. نزول الابرار جلد اول صفحه 10. نوخ کله مناظر دی حقیقت کې کله کله دے شهر رحیم الله زمون هر میدان ګټل دے، شیخ رحیم الله زمون هر میدان ګټل دے.